یاروسین ساحل افریده خاورو تا وسپارل شو. مرحوم د پښتو ژبې نامتو زیرک پختون پال شاعر کوم چې له دوو اویاو کالو په عمر کې له دنیا نه سترګې پټې کړې. د مرحوم په جنازه کې د مختلف مکتبی فکر خلکو په ګڼ شمیر سره ګډون کړی و. مرحوم د بابای غزل امیر حمزه خان شینواری، خیبر استاد اتحاد افریدی، عبدالغفور غفور او تر افریدی نږدې ملګری و او د لالزاده ناظر شاګرد و. ساحل افریدی دوه کتابونه چاپ دي کوم چې د ساحل په چپو او د سار په نومونو دي، ولې ناچاپه مواد هم ورسره پراته دي. اروخاد ساحل افریدی د جدید غزل شعور لرلو سره سره په نظم کې هم خپل نوم پیدا کړی دی او نظم یې ولسی کړی دی، نو ځکه ورته ولس له قدر په نظر ګوري. د ساحل افریدی د بڼ ملګري له ده په مړینه خپل تاثرات څه داسې وړاندې کوي. زه ساحل په افریدو کې زخه خیل یم او خړ خیبر زما وطن دی غرونه غرونه. ساحل افریدی صاحب چې کوم دی خدای بخلی، د پښتو ژبې د پښتو شعر و ادب یو ستر شخصیت و. په نظم و نثر نظم کې او په غزل دواړو کې برلوسی و. د حمزه بابا د مکتب یو بهترین و یو ډیر ستر شعر و. مونږ به هم پرې ویاړ کوو انشاءالله تعالی چې پښتو ادب هم تل. ساحل افریدی چې خیبر په ادب کې یو غټه هستی و، یو مشهور شاعر و، ښه غزلګو و نظمګو شاعر و، کتابونو خالق هم و. چې کومه خلا د ساحل افریدی صاحب په وجه باندې مونږ په ادب کې راغلي رو، نو فکر نه کوم چې هغه په ډېره موده کې پوره شي. ساحل افریدی د دغې خاورې دغې سیمې یو ښه شاعر تیر شوی دی، یو ښه شاعر و د خیبر ادب دپاره او یا د پښتو ادب دپاره. د هغه هلې ځلې د قدر وړ وې یقینا، لکه څنګه د دې خاورې روایت دی چې غزل لیکل زمونږ په ټوله پښتونخوا کې په قدر سره اورېدی شي او نوم یې خلک اخلي. نو په هغه مت کې د ساحل افریدی شاعري چې کومه وه، د ده غزل چې کوم و، نو ما خو دا وویل چې د خسرو افریدی او د خاطر افریدی نه پس په دې سیمه دریم توانا آواز و چې هغه خلکو خوښولو، د قدر یې کولو. بیا اخلاقي طور دی یو ډیر دروند سړی و، یو ډیر پښتون سړی و. یار حسین ساحل افریدی صاحب د خیبر د ادب یو ځلنده ستوری و چې هغه نن زموږ نه فنا شو. د قرآن فیصله ده کلو نفس ذائقه الموت، په هغه لار باندې دیم دن لاړ. دا زه د خیبر ادب یو لوی زیان بولم، مونږ یو لوی استاد نه محروم پاتې. یار حسین ساحل افریدی چې نن زموږ نه همیشه دپاره لاړو، زموږ د خیبر مکتب یو ډیر لوی شاعر، یو فقیر او یو ملنثاره انسان و. او هغه زما په خیال باندې د ستر حمزه بابا خیبر افریدی او مراد شینواری نه پس د نظم یو لوی استاد و. یار حسین صاحب یو کهنمش شاعر و، استاد شاعر و، ښه یو پوه شاعر و. موږ د هغه نه ډیره زده کړه کړې د ناظر په اړومبنو شاګردانو کې، لالزاده ناظر چې په اړومبنو شاګردانو کې و. د هغه شاعري د روایتو هغه امین و، هغه د غمې دوره او د غمې جانا یو ښکل امتزاج و د هغه شاعري. لکه څنګه چې د هرې شعبې سره خلک راغلي، تړلي خلک راغلي دي، نو دغسې ساحل افریدی صاحب ګڼ اړخیز شخصیت و، مهمان دوست و، مړی ژوندی به کولو. دغسې پښتو د ادب د خیبر د ادب یو نامتو شخصیت و. نن داسې یو سړی خورو ته کوزیږي چې په هغې باندې به خیبر ادب تل ویاړم کوي، فخر بهم پرې کوي. او یقینا چې دا خلا چې کومه پیدا شوله دا د پوره کېدو نه ده، که موږ د حمزه بابا ناظر صاحب و د خاطر و د خسرو ذکر اورېدلی دی په دې سیمه باندې، د اتحاد ذکر هم اورېدلی په دې سیمه باندې، نو ورسره ورسره د ساحل افریدی یو ډیر خپل نوم او خپل شخصیت په خپل ځای مسلم دی. ساحل صاحب خو بس سما داسې ملګری و چې په هر سو به یي په هر ویګیي به زه دای سره میلاوېدو. چې میلاو به نه شو پوښتنه به یې کړه چې دی چېرته دی، خو ما خو وړاندې نه خبره وکړه چې د کومې ورځې نه مو شاعري شروع کړې ده. اول سلام مشوره مو په شاعرۍ کې ده سره وکړه، و ده راته لیارې
وخالی چې تلاټ شه و د ناظر استاد نه اصلاح خل از این تا خلوم بس لګیا بو شاعری بکو سایل صاحب چې دای در ډیر دغه علاقے خپل شاعر یو نامتو شاعر وو مطلب د پښتو ژبې ډیر غټ خدمت کړای مهمان نواز او د شاعرانو سره به ملاوي دوه منه به د ګیله مکړه شاوتر سره ته یو ځای لم سره نسیمه به ورته وو چې زله کمزور ایم په ویلو کې سایل صاحب ته خام خاپر نیواله ایم نو سایل صاحب ډیر غټ نسخان مو شو ادبی او خلای د ل په جنت فردوس کې ځای ورکی او پسمنده ولای الله زړه صبر ورکی سایل نو ستوز دی الله رب العزت د ل جنت فردوس ور نصیب کی او هغه د شاعری مون سره ډیر احساس او ډیر هرڅه مون له پوتین دی او ان شاء الله سره بیم وی خو د ټولو نه اول ز دی هغه د دریم کتاب د ذکر د ټولو مجموعه په مخ کې کوم چې پیسې د موس رشته خو دا دریم کتاب ان شاء الله ز زر تر زره هغه له دا چوب کم خو د غوخال کول به خل شي چې دغه کتاب پوت نه شولو هغه په زړه باندې صرف د دوار مون نه و چې ز یو مرو کم او مو د دریم کتاب چوب نو کم کتاب چې پوت ر دغه پیمټ ان شاء الله د موس رره زر تر زره چې هغه مولا غم ویلو شي و ز په خپل کتاب باندې قرضګری وکم و جوړ یکم و چوپ یکم د سایل یو شعر دی چې ز سایل په اپریدیو کې زخه خیلیم خلخه بر د ما وطن د غلونه غلونه سایل استاد حقیقت خبره او یا غشایر زکه چې هغه مونږ د نیکل او کبیره سره تعلق لري او هغه چې دی پنځه شپې کتابونه لکه داسې و چې د پیسو نه دغه انداسې پراته دي یو کتاب ته ما جوړ کړی و چې په ساحل چاپی وو او شپږو کتابونه انداسې پراته دي ساحل یو من پسند سړی و هغه ځکه مونږ ته پته لګیږي چې مونږ د کور کلي وو هغه شعر نه خوښالو و ډیر ښه شاعر و شاعر پته هلته ولګیږي لکه نن چې مونږ ساحل خاورو ته سپارو نو مونږ ته پته لګیږي چې څومره غم او څومره غم په مونږ نیکل او په بلسخر په خیبر په خاخلو باندې پروت دی ساحل ته مونږ هغه دنیا لاخه کی و د مونږ نه د یوه ښه شاعر نه مونږ محرومه شو ځکه چې شاعران چې دا د یوې علاقې د ملک سرمایه ده و ساحل حقیقت خبره ده چې ډیر امن پسند سړی و یار حسین ساحل افریدی د دوو یو کالو په عمر کې له دغې دنیا نه سترګې پټې کړې مرحوم نظم گو غزل گو شاعر او دغه علاقه کې انتهایی زیات مقبولیت لرلو د کیمرامین عمر شینواری سره خلیل جبران خیبر نیوز لنډی کوتل